نن ز ستاسو د روان دی د کیمرې مخې ته ستاسو ته په سکرین باندې ز هغه سستا گیزر جوړول غواړم کم چې نه گیس غواړي او نه بجلی غواړي. تاسو لبا او بدر کی بل هاشې او بدر کی یا شې دل او بدر کی په شل منټه کې بس تاسو او بګرمي او دا به ز تاسو له جوړوم په ودن 3 منټس کے بزتا ستا دا سستا گیزر چ دے دا بزتا ستا جوڑوم خود تاسو بس کوے ویڈیو بس سکپ کوے نہ ہسے نہ چتا سو ویڈیو سکپ کے او ستا سو نہ پیو پوائنٹ ہم پدے کے پاتے شو نہ تاسو بدا سستا گیزر چ دے کور جوڑ نکڑے شے. السلام علیکم گران کتن کو یونس پختون یار ما او دو بنیر نا تاسو سرا نیخ پنیغ ما ډیر خلک بنیر میں پکی ذکر یاد کو ډیر خلک مونږ ته کال جو کی وی تاسو د کم ځای نه یې نو مونږ د بنیر تحصیل مندن کوگا کلی نا تاسو ته مخاطب یو او دا یو ائیډیا مونږ تاسو لرا وړی دا نو کتن کو تاسو سرا به دا ټول ډیټیل چې تدې سمره ریکوایرمنٹ دا به تاسو سره شریکو نو چرته بنه ځای مونږ سره اوسه تاسو کتلی شه دا ایلبو دا تدې یو سر چې دی نیمنچ بل سره یو انچ ہے دا ساکٹ یو سر نیم انچ ہے بل سر انچ ہے دا ٹینگ کی بوش تے دے تو ٹینگ کی بوش ویلی شی دا بتا سو دو عدد رالے دے تو ویلی شی نیپل دا نیم انچ ہے نیپلی دی دو عدد دا بتا سو لا دیر لازمی تے دے کہ یو چ یوم کمی نہ گبا ان کمپلیٹ دا یو انچ ہے البو شپگ انچ ہے پھپو او دا بیا یو انچ ہے البو دا دو گر دا ٹول دے کہ دری پہ پنچ دی دا شپگ انچ ہے دی او دا یو پپ چې کمخاری دا یې پینځه انچه پپ ته دا او دې ته به دا درې البوګان چې دا به انچه دا دوه پپان کم اوږده چې تاسو تخکاری په دې مونږ لیکلم کړي دا دوه فوټه دي تاسو تخکاری دا سلور پپ نیپلی دي شپږ انچه او په نیم انچه سایز دی او دا سلور چې دي نو دا سلور عدد چې ساکټ دي دا نیم انچه ساکټ دي تاسو تخکاری په دې باندې دا به ریکوایري او دا البوګان دي نیم انچه دوه عدد نو په دې دې سامان کې چې تاسو کته کوم یو سیزم کمی کنه نو تاسو گیزر چې دی غبا نیمګړي دا یو د ډرم 30 لیټر ډرم دا په دې کې مونږ یوز کو نو دا به تاسو سکوي د ټول نو اول خبره تاسو ته دوم چې دا کم چوڑے چې دی ته دین به تاسو خ زبردست دا گا وته کم تار چې دی هغه بم دې سره تاسو را لید سینیټر والے سره ملاویږي دا به ته خم مضبوط او خ ډیر شي چاپیر کې چې تاسو گیزر چې دې تاسو ففان چې دې دا لیک نه کی نو دا به مونږه چاپیرو دا وګوره خو دا زد ز په حال په دې ویډیو کې تاسو مخ کې جوړوم زل نه یوز کوم دا ځکه چې بیا دا ز تاسو مخ کې یو نقشه جوړول غواړم نو دا به زل نه استعمالوم دا تار چې خو تاسو به لازمي استعمال دا ما سر چې کم پپ ته 10 پګین چا دې او یو وین چا تیل بوګ دو یو وین چا تیل بوګ لګیدل سوري دا ما چې کوم پپ تاوم دا شپګینچی پپ ته دا یاد دی چې دا د کې به درې شپګینچی په پانو دا پوګدو باندې شپګینچی په پان لګي دا یو پپ چې کوم تاسو تخکاری نو دا پینزین چي دی دا کوم پپ چې مولګو دا پینزین چي دی دا هغه سایل بو دا کوم چې سر چې یو وین چي دی او بل سره نیمه چي دی او د کې به مونږه بل پپ اوس وردن نکو دا وګوره دا شپګینچی پپ ته او دا په دې کې مونږ ته وکړو د تار سره ورځي دغه څه ته جوړو ما څنګه تاسو دغه څه جوړ کې د ادا بل کم ساکټ چې د کم چې یو سر انچ دی بل سر نیم انچ دی دا وګوره دا هغه په پاندې کم سره چې 2 فوټ دی او دا به مونږ په خپل نې کې په یو شی دی په کم کې چې ته وته سو ته ولې شي دا وګوره دا بل په 2 فوټ په ته نیم انچ په دا لګېدل دی دا په دې ډول باندې تاسو تاو کے اخ مضبوط پہ تاو کے پپے پرنچ باندھے دا ساکٹ نیم انچ ساکٹ لگے دو او دے سر بیا کم نیفل چ دے اگ پدے ساکٹ کے منگا تاو کو خود دے ٹول نہ بگورے پیا سر تار بخا مخا لازمی چاپے رہو ہے دا ٹنگ کے بوش تے کمی چ منگ نیفل تو لگاو تو سو دما خے سا سو دوڑان دے دا پدے کے منگ البو نیم انچ البو لگاو لے الریڈی مخ تے لگے دل احساس وخاری پے کہ منگ شپگ انچ پے نیفل تاو کو او بر مطلب بیا البو توکړه بیا کم نیپل چې دی هغه پکې مونږ ورکو بیا نیپل پسې برخ چې دی ټینګ کې بوش په مونږ او ټیټ کو خو مضبوط او خد تار سره ګوره تار پکې ځکه ته ما سم چې تاسو دا غسه جوړ کړئ نو په دې ټولې کته ویږي نو دا وس ډرم دی ډرم کې بسورې څنګه کیږي د ډرم د پاره به تاسو څه چلو کې کم کله چې تاسو دا سستا گیزر تاسو دا فریم تیار کو او خو مضبوط زور خو په وکړو او خد پیپرنچ باندې تاسو ټیټ کو خ مضبوط
دا دیو یا د دیوی چې دا هغه پیپان دی کم چې ډیر زیات سمره ټیټ کینو دا دومره ټیټ کیږي دا ماتیګ نه ته چینا پیپان وی چینا فټینګ دیته وای نو دا ڈرم کے بسوری سنگا کوئے دا ویڈیو لگ اوگو رہے چھپا دیکھ پسط تا طریقہ باندے پا ڈرم کی سوری کی گی نو اول ناول بتا سو کی دے او اپا پین باباتا نخاو کے اپا پین چکالا تا سو نخاو کرلا خب طریقہ چھ تا سو نا شنیگی را شنیگی نا بیا بتا سو مونگ سر خودل تا تدید پارا یو دا ڈریل استعمالو مونگا دا اوگو رہے دا حق پین پا نخا باندے بتا سو ڈریل کی دے او سوری با پاکستا سو او خپل په طریقه باندې ورشي دا وګوره خو یاد دی چې ستاسو کم نقشه جوړ کړه کم پریم تاسو جوړ کو چې هغه ډیلنی او دغه سوري چې دی په ځای ځای باندې راشي دا دوه سوري مکمل شو او دا به اوس مونږه دته ولګو دا وګوره دا کم ربړ چې دی دا به ربړ به مخکې ورته کوي بیا به ورپسې د اوسپنې دا ورشل ورته کوي دې ځای کې ګورې به تاسو لازمي ښه مضبوط کار کوئ ځکه چې دې ځای کې اکثر بیا دا لیک کې نو تاسو به داسې وکړئ چې هم پیپرنچ کو دې ځای کې خو پیپرنچ یا سکورنچ دا به خط په ټیټ دومره به ټیټ کوي چې لکه بالکل لیک نه کوي لکه دې ځای کې د لیک مسله ډېره زیاته راتلی شي دا هغه خپې دي دا وګورئ په دې ځای باندې به ورته دا تاسو ویل کوئ دا وګورئ یو خبره بله کوم په دې کله چې تاسو د خپې ویل کوئ نو تاسو ډرم به ورته مخکې نه لګوئ ډرم چې تاسو کله دا ویل کوئ ورته کم سر ساکټ چې دی دا تاسو دې ته ویل کوئ پس د هغې نه به تاسو دې ته ډرم لګوئ اوکے نو دا خپې چې تاسو دې ته ویل کوئ دا بس په دې ډول باندې راشي دا وګورئ کله چې تاسو داسې لګوئ نو ډرم به ستاسو اوچت راځي نو اوچت لاندې به ته یا بلاک کېده یا به ته هر څه چې دي لاندې به ته بلاک کېده چې دا په لیول کې راشي دا هغه ساکټ ته کم چې دې ته مونږ ویل کو با په دې طریقه دا ویل کو او دا درې ساکټ چې مونږ دې ته ویل کو دا د انغری خپې راشي ډیر خلک وی چې په دې کې به وبزي راځي کبه نه راځي په دې کې به نه راځي دا صرف د انغری خپې دې د انغری مضبوطیا دا کته په درون لوخ یک دې یا سپک دې چې دا زور ډیر نه علي دا بالکل ستا تیار شو او ګره دا ته دې هغه ساکټ دې ته ویل شوې او دې ته ساکټ ویل شي نو بیا کې تاسو دا په یو د یو سایز کو تاسو سره څومره دنګ واړې چې دوه واړې نه دا دې موږ شپږین چې پېپ چې دین هغه موږ لګو اوس ته دې ریزلټ ته دې ریزلټ دا بیا تاسو دا وړاندې چې تاسو په دې سستا گیزر باندې تاسو خپل اخلي پخلي کول شي تاسو او بچی دی هغه به شیدل ودن 20 منټس دا بس تاسو به شیږي خو چې تاسو په دې ډول په دې طریقه باندې دا ولګوي دا وګوره دا یشیدل وبو په تاسو ته ملاويږي یو ډیر زبردست چیز یو ډیر خاص چیز دی تر کمې چې ما چې دا لګول نه مالا په کور کې راډ نه دی استعمال کړی زه بیا درته ځکه چې دا ډیر یو پیدمن چیز دی نو ډیر خلک دی چې هغه اریانی چې دا به څنګه جوړیږي نو په دکې طریقہ په دکې ډول باندې دا جوړیږي هیڅ ګران پکې نشته دی دک سینیټر والا لبا لړ شه دا کم په پانو را سیس چې ما تاسو ته خو دک په پان دی تاسو بس او کې صرف دا بوته وای چې مونږ له چاینا په پان راکا چاینا فټینګ مونږ کو او دا په دې ډول باندې و تاسو سینیټر والا لړ شه هغه ته یا دا ویډیو خې یا دا کم ریکوایرمنټ چې په سکرین باندې تاسو ته ډبر چیخ کاری په دې ما تاسو ته ټول ار سی لیکلی دی نو په دې طریقہ باندې تاسو خپل سستا گیزر چې کورې جوړ کړي او هیڅ چاته ټلیفون م کوي او بیا هم که تاسو ته څه غلطي یا تاسو په ډېر نه پوهیږئ نو تاسو زموږ سره رابطه کولی شئ دا کم نمبر چې تاسو ته ښکاري په دې باندې تاسو موږ سره رابطه کولی شئ چرته چې میا په خپلو دواګانو کې مو یاد ساتي امید لرم چې ویډیو به مو خوښ شي سنه سبا مو ته زده کړی یونس پښتونیار د پښتونیار ټي وی د شیشې نه خاده باد بریالي د لوی لفمان.